بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نن مدى كنز دقائق درس نمبر أنا درشم شروكو. لا اقتداء متودي بمتيمم أو فاسد ندى اقتداء كول دو أو دس كون كي چاپسي أغا چاپسي چاغا تيمم كري وغاسل بماسهن أو دمسح كون كي بمس غسل كون كي بمسح كون كي بسي وقائم بقاعد أو دو ولار سري بناس سري بسي وبأهدب أو خا أو منزون كي بسي ومومي أو إشارة كون كي چده بمثله داخل مثل بسي ومتنفل بمفترض او نفل كون كي فرض كون كي پس و ان ظهر او كثير ظاهر شو ان امامه چ امام دد چ محدث اغه بیا د صد اعاد من ورا وگرزوی و ان اقتدى امي او كثير اقتدا او اشاره كون كي وقارئ او قاري ب امي او امي پس خدا بل اول امينم اغه مراد امي چ ان پڑھوی او استخلف يشات او درد اميا اغا ان پڑا چه ده امي سڑه في الاخرين پا اخراني دو رکاتونو کی فسد صلاتهم فاسد شال من دادوی حالا اقتداء متودیون بمتیممین یعنی ده تیمم کون کی پس تیمم کون کی امام وی سیده او شات پس چوک ولاړ وی اغوی او دست کړي وی نو دا شات خلق المنز نفاس دی کی خا مطلب دا چې د او دست کون کی المنز تیمم کون کی امام پس سد سیده و دې مسلې کې اختلاف ده. اوس متوزی چوک چې او چا چې او دست کړي وی او د خپل اغو مقتدیانو چې اغوی تیمم کړي دا اغوی کدا کول شي کنه شیخین نیچ او کوله شی امام محمد سے فرمایی کنا چنا نیشی کوله امام محمد سے دلیل داده چه تیموم چه ده تحارت ضروریه و نده او تحارت بالما چه ده تحارت اصلیه و نده او کم سری تا چه تحارت اصلیه حاصل وی ده اقوا ده قوی ده و نسبت ده هاگه سری چه اگه ده تحارت ضروریه حاصل وی دقیقی که ایس شک نشته ده چې تیمم چې د طهارت ضروریه ده او طهارت بالما چې د طهارت اصلیه ده د صحیح شه د خبره کې هیڅ شک نشته ده نو چې کوم طهارت ضروریه وي نو هغه نه دا خبره معلومه شوه چې مقتدی حال چې ده د امام د حال نه څه شه قوي شه مخکې زه غلط شوم که نه ما ووی چې امام چې ده اوضو کوونکی وي نه امام چې ده تیمم کوونکی وي او مقتدیانې څه وي او دست کون کی وی نو د امام حال چې دی یی ضعیف شو او د مقتدیانو حال څه شو اقوا شو او مو تاسې مخکې دیو باید امام څه وي قوي وي په نسبت د چا سره په نسبت د هغه سره مقتدیانو سره نو دلته مقتدیان تینه قوي دي فلهذا د اودس کوونکي اقتدا په تیمم کوونکي پسې صحیح نه ده د امام محمد صاحب په نیز باندې او د شیخینو دلیل څه ده شیخینو دلیل دا ده چې تیمم چې ده طهارت مطلقه او غیر موقته ده یعنی دا مطلقاً طهارت ده نو دغه چې ده مستحاضی په شانته طهارت موقت نه ده همدا وجه ده چې تیمم چې ده د قدر حاجت سره مقدر نه ده صحیح شو یعنی دا څه اندازه نه لري تیمم دې چې وکړه داسې نه چې مثال خبره یوه ګنټه دوه ګنټې نه بعد بل تیمم کوي یا به اودس کوي همدارنګه دا فقهي مسله ده چې لسو کالو پورې اوبه نه وي نو لسو کالو پورې هم ته تیمم څه دی کولی شي یا لس کاله ته بیمار یې اوبو قدرت نه لري نو تا ته شریعت کې تیمم څه دی جایز ده نو تیمم چې ده طهارت څه شو مطلقه شو نو تیمم او د متوزي د دواړو حالت برابر شول مساوي شول فلهذا امام او مقتدي په دغه کې برابر دي وغاسل بماسه وقائم بقاعد وبأهدبه خا هغه سړی چې هغه خپې مینځلی وي او امام یې څه وي هغه مسح کړي وي په موضوع باندې نو دلته اقتدا صحیح ده که نه بالکل د دغه امام اقتدا څه ده صحیح ده هغه چا دپاره چې هغه امام موزی اچولی وي او مقتدیان یې څه کړي وي موزی نه وي اچولی خپې مینځلی وي ځکه دا موزی چې دي که نه دا قدمه پورې
قدم تا چې د موزي اچولی وي نو قدم ته خپو ته چې ده بې اودسي وغیره نه رسیږي، نو فلهذا دلته چې ده خپې چې دي هغوی نه چې ده طهارت څه ده زایله شوی نه ده، نو موزي خپې چې دي په خپل حال باندې دي، فلهذا چې خپې په خپل حال باندې پاتې شوې نو هغه داسې دي لکه چې ده مینځلې وي. صحیح شه. ښه. همدارنګې هغه سړی چې ولاړ وي، مقتدي ولاړ وي او رکوع سجده وغیره هر څه کولی شي، او امام څه دی هغه چې دی ناست وي، نو دغه سره اقتدا کیږي که نه؟ بالکل کوی شي. امام محمد صاحب په نسبت دا دواړو صورتونو کې د مقتدي حالات د امام د حالات نه قوي دي، فلهذا هغه یې چې نه شي کولی. او دلته موږ چې دی قیاس چې دی د دغه نس د وجې نه ترک کړی دی چې صحیحین کې د حدیث شریف ده چې نبی علیه السلام په خپل اخیري عمر کې اخیري لمونځونه په ناسته کول د ظهر لمونځ. صحیح شو. او قوم شاته ټول ورپسې ولاړ وه. ومومی بمثله ومتنفل بمفترض، اشاره کوونکی چې دی په خپل مثل سه لمونځ کولی شي، یعنی مقتدی هم په اشارې لمونځ کوي، امام هم په اشارې لمونځ کوي. بالکل صحیح ده، دا اقتدا چې ده صحیح ده. اگر چې دلته امام په ناسته باندې هم وي او مقتدی په ولاړه اشارې کوي بیا هم صحیح ده. صحیح شه. ښه. او که داسې صورت وي چې امام په ناسته اشارې کوي او مقتدی په ولاړه وي، نو بیا دا صورت چې دی پرېښودل غوره اولا کار دی. ښه. او که داسې د دې برعکس وي، یعنی امام ولاړه وي په ولاړه وي او اشارې کوي او مقتدی ورپسې شاته ناسته وي ناسته باندې اشارې کوي، دا بیا پروا نه کوي. او که داسې وي چې مقتدی په ناسته باندې اشارې کوي او امام یې څه دی بلکل کې ناستی نه شي، لماست وي وده وي او اشارې کوي، نو دا اقتدا بیا جایز نه ده. همدارنګې نفل کوونکی فرض کوونکي پسې لمونځ کولی شي، یعنی امام چې د فرض لمونځ کوي او شاته ورپسې څوک ولاړ وي داسې مقتدي ولاړ وي چې هغه د نفل نیت کړی وي. بالکل صحیح ده. و ان ظهر ان امامه محدث اعاده، که چېرته لمونځ کوونکي نه لمونځ کوونکي لمونځ وکړه او وروسته ورته پته ولګېده چې امام خو چې وه بې اودسه وه، نو دا لمونځ به څه کې دوباره به راوګرځوي. او که اقتدا نه مخکې ورته معلومه شوه بالاجماع بیا دا اقتدا صحیح نه ده. تا ته پته ده چې امام بې اودس نشته، نو بیا ورپسې مه ودرېږه. او که پته نشته یوه ګنټه دوه ګنټې بعد پته ولګېده، نو بیا به دا لمونځ څه کې واپس به راوګرځوي. صحیح شه. ښه. د اول صورت کې چې د امام شافعي صاحب اختلاف دی، هغه فرمایي چې د مقتدیانو لمونځ صحیح شوی دی ځکه چې د هغوی لمونځ ځان ته دی. او زموږ دلیل څه دی؟ موږ چې اذا فسد الصلاة الامام فسد الصلاة فسد الصلاة من فسد الصلاة من خلفه، چې کله د امام لمونځ فاسد شي نو هغو خلکو لمونځ هم فاسدېږي څوک چې شاته ورپسې ولاړ وي. او بل دلیل زموږ د نبي علیه السلام دا حدیث دی، الامام الزامنون، امام چې دی ذمهوار دی. صحیح شوی چې امام لمونځ فاسد وي نو د مقتدیانو لمونځ هم فاسد وي، که امام لمونځ صحیح وي د مقتدیانو لمونځ هم صحیح وي. نو د مقتدیانو لمونځ د صحت او د فساد دارومدار په چا باندې دی؟ د امام په لمونځ باندې دی. صحیح شوی. همدارنګې دا خبره اجماع نه ثابته ده چې کوم سړی بی اودسه وي جنوبي وي، نو د هغه لمونځ بالاجماع باطل ده. نو چې د کوم سړي لمونځ بالاجماع باطل وي، نو هغه پسې شاته او بیا همدا سړی ضامن هم وي، نو شاته خلک خو به خامخا لمونځ وي باطل وي. و ان اقتدى امي و قاري امي او استخلف امي في الاخريين فسدت صلاتهم، امام چې دی امي دی یعنی جاهل دی او ده شاته خلک چې دي قاریان ولاړ دي او بعضې پکې څه دي هغه هم جاهل دي، نو د امام صاحب په نیز د دوی ټولو لمونځ فاسد ده. او د صاحبینو په نیز د چې کوم جاهله خلک دي قاریان نه دي، د هغوی لمونځ وشه. صحیح شه. ځکه چې هغه معذور دی او د معذور چې د معذور شاته لمونځ جایز ده. او امام صاحب څه فرمایي چې امي چې ده خدای خبرې خو قدرت لرله
چې دا خیو منټ امام صاحب دلیل دا دی چې دا عمومي سړی چې کوم امامت ته مخکې شوی دی دته خدای خبرې قدرت وا چې دا څه شوی وای خپله امام نه جوړ شوی او چاته ویلي وو چې راشه امام جوړ شه نو د دغه قدرت باوجود فرض کراعت یې تر کړی دی نو دغې وجې نه د ټولو لمونځ څه شوی فاسد شو او نو چې د امام لمونځ فاسد شي نو شاته خلکو به لمونځ څه شي ورپسې فاسد شي او همدارنګې امام چې دی په اولنی دوه رکعتونو کې څه دی کراعت یې وکړه او کوم عذر د وجې نه هغه د مثال خبره بې وجه شه هر څه وجه شوه او بیا عمومي سړی څه شو خلیفه جوړ شه یعنې جومات ته رامخکې شو نو بیا هم د ټولو لمونځ څه شو فاسد شو امام ظفر صاحب په نیز لمونځ نه دی فاسد شوی هغه څه یې ځکه چې فرض کراعت خو ادا شوی دی او په آخرني دوه رکعتو کې کراعت فرض نه دی بلکې مسنون دی نو د عمومي او د قاري دواړو برابر شول زمو دلیل شی دی چې هر رکعت حقیقتا لمونځ دی صحیح شو دغې وجې نه کوم رکعت کې هم داسې نه وي چې هغه د قرات نه څه وي باید خالي شي نو چې قرات تحقیقا یا تقدیرا به پکې څه وي موجود به وي که نه نو اولنیانو کې قرات تحقیقا دی په آخرنیانو کې قرات تقدیرا دی فلهذا چې کوم امام معذوره شي په اولنی دوه رکعتو کې خو یې وکړي او هغه نه باید بیا عمومي سړی قرات ته رامخکې شي یعنې دوه رکعتو دپاره دغې وجې نه ټولو لمونځ فاسد شو عمومي به نه رامخکې کېږي داسې صحیح سړی به رامخکې کېږي وما علینا الا البلاغ.